لوی اختر ته یوازې څو ورځې پاتې دي، خو د پېښور د څارویو د پلور په بازارونو کې پلورونکي پیرودونکو ته سترګې په لار دي. سږ کال په پاکستان کې د مالي تورم یا انفلاسیون له کبله د څارویو بیې د تیر کال په پرتله درې برابره لوړې شوې دي. د څارویو پلورونکي وایي د څارویو د بیو د لوړوالي له کبله د پیرودونکو شمیر هم ډېر ښکته راغلی. څاروي اخیستونکي وایي هغه څاروي چې تیر کال به په شل یا پنځه ویشت زرو خرڅېدو، سږ کال د پنځوسو زرو څخه لوړ شوی دی. ډېره غټه مهنګایي ده. پروس کال چې کم په دېرش زره کې دا سږ کال په سټ هزار دی. دې ورځو کې به ډېر ګاکو، سږ کال کم دی. نو حالات ډېر زیات کړکېچن دي، خدای نه بخیر غواړو. مونږ راغلي دلته ګډ اخلو که نه، تېر کال هم هغسې و په بیس پچیس باندې، دا کال راغلی یم پچاس هزار اسی هزار ایک لاکھ پورې ریټ ته. اوس چا اوس خبر نشته څوک واخلي، دا پیره به قرباني هم څوک نشي کولی ځکه چې مهنګایي ډېره زیاته ده. په پاکستان کې د څارویو د څرمنو ناروغي یا لمپی وایرس له کبله هم د څارویو د پلور په بازارونو کې د پیرودونکو شمیر کم شوی دی. څاروي پلورونکي وایي که یو پلو ناروغۍ ورته کار سخت کړی، نو بل پلو د څارویو ساتل او ورته خواړه برابرول هم هغه څه دي چې دوی یې اندېښمن کړي دي. نو پنځه څاروي مې راوستل. دلته حالات داسې دی چې عوام مریږي او بپاریان مریږي. جی بوره په ساډې تین هزار روپۍ بورې شوه، کوترم من په پنځه سوه روپۍ چې سوه روپۍ شوه. نو دا خرچې مونږ کوو، مونږ دا لس اته څاروي راوستي دي. دا یو هفته کېږي ګرمۍ کې پراتی ګاګم نه راځي. مونږ حیرانې چې الله د خوانه دا بیماري ده، مونږ د خوانه خو نه ده کنه. د حلقوي سړک یا رنګ روډ د څارویو د پلور د بازار د حیواناتو ډاکټر سجاد حسین د څارویو د څرمنو د ناروغۍ په اړه وایي اغېزمن څاروي د روغو څارویو څخه بیل ساتل کېږي تر څو نورو څارویو ته زیان ونه رسي. حفاظتي اقدام لپاره هر ځای کې زموږ لای سټاک ډپارټمنټ چک پوسټونه جوړ کړی دي او دای کوشش کوي چې مطلب دې دا سروي چې کوم متاثر وي چې دې باندې عمر ته سپرے کی دې سار کی دته چته یو قرنټین یا زیور کی چې دا نور سروي دې د وجه نه متاثر نشي. د خیبر پختونخوا د مالدارۍ ادارې له مخې د څارویو د څرمنو ناروغي یا لمپی سکن په دې صوبه کې تر نه زره زیاتې غواګانې او غویان اغېزمن کړي دي. لوی اختر کې د څارویو قرباني د مسلمانانو یوه دینی فریضه ده، خو سږ کال د څارویو د بیو د لوړوالي او د څارویو د څرمنو د ناروغیو له امله خلک اندېښمن دي چې دا فریضه به څنګه ترسره کړي. مسکا صافی، د امریکا غږ، پېښور.